السلام علیکم، زه ايمليار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ټول روغ اوسئ. هارډ ډیسک څه شی دی، کمپیوټر کې څه دنده لري او څو ډوله هارډ ډیسک موږ لرو. څرنګه چې موږ تېرو ویډیوګانو کې پر ریم باندې وغږېدو چې ریم څه شی دی او هلته موږ وویل چې موږ کمپیوټر کې دوه ډوله سټوریج لرو چې یو موږ سره پرمننټلی دی یعنې دایمي او بل موږ سره سیکنډري دی یعنې موقتي. موقتي باندې خو موږ وغږېدو چې هغه موږ سره ریم موږ ریم تشریح کړو چې څه کار کوي، څه دنده لري او څونه ریم موږ ته ضرورت دی. اوس راځو هارډ ډیسک باندې غږېږو چې د هارډ ډیسک دی څه لپاره استعمالیږي، کوم ډول هارډ ډیسک باید موږ واخلو او څومره هارډ ډیسک باید موږ واخلو. نو دلته خبره دا دی پیدا کېږي چې کله موږ هم کار کوو نو موږ له د داسې یو سټوریج، داسې یو میموري او د داسې یوې حافظې ضرورت دی چې هغه زموږ ډیټا د ډېر وخت لپاره وساتي تر څو موږ چې کله هم راځو هغه ته لاسرسی ولرو او له هغه څخه استفاده وکړو. چې دغه سهولت او دغه اسانتیاوې موږ ته هارډ ډیسک جوړوي او هارډ ډیسک موږ ته راکوي تر څو موږ وکولی شو خپله ډیټا په ښه شکل سره هارډ ډیسک کې سټور کړو. هارډ ډیسک زموږ ډیټا د دایم لپاره یا د ډیر وخت لپاره یا تر هغه وخته پورې ساتي تر څو چې موږ ورانه شو قصدا هغه ډیټا ډیلیټ نه کړو یا هارډ ډیسک فارمټ نه کړو او یا هم هارډ ډیسک خراب نشي او هغه ډیټا له منځه لاړ نشي. هارډ ډیسک موږ سره په دوه ډوله دی چې یو موږ سره HDD هارډ ډیسک دی او بل موږ سره SSD هارډ ډیسک دی. تاسې به د دغه دوو نومونو سره کیدای شي بلد هم اوسئ. بازار کې نن سبا دا دواړه ډېر زیات ښکته پورته کیږي. HDD فل فارم چې دی موږ سره هارډ ډیسک ډرایو دی. SSD فل فارم موږ سره سولیډ سټیټ ډیسک دی. HDD چې دی موږ سره دی کې پلیټرز موجود وي. پلیټرز به تاسې پیژنئ لکه څنګه چې موږ سره د CD هغه کیسټ وي هغسې پلیټرز موجود وي. دغه پلیټرز د مقناطیس په واسطه یا میګنټ په واسطه پوښل شوی وي او دغه کې موږ سره ډیټا سټور کیږي او د دې په واسطه چې څونه دا تیز موږ سره تاویږي هغومره زر زموږ ډیټا سټور کیږي، ریډ کیږي او هغومره زر زموږ ډیټا ریډ کیږي. ریډ او ریډ به هم تاسو اورېدلی وي. کله چې موږ یو شی هارډ ډیسک ته کاپي کوو، کله چې موږ یو شی هارډ ډیسک ته وراچوو دې ته رایټ ویل کیږي او کله چې موږ هغه ډیټا هغه مواد له هارډ ډیسک څخه راخلو پر هغه باندې پروسس کوو له هغه نه کار اخلو دې ته ریډ ویل کیږي. نو زموږ په هارډ ډیسک کې HDD هارډ ډیسک کې چې کوم ریډ او رایټ ترسره کیږي هغه د دغه پلیټرز په واسطه او د دې سره یو په حساب یو سټک موجود وي چې د هغه ځان ته خصوصیات وي د هغه په واسطه ډیټا راخیستل کیږي، ریډ او رایټ کیږي. د دې ترڅنګ بیا موږ سره SSD موجود دی چې SSD کې بیا دغه کانسپټ موږ سره نشته. دا کوم پلیټرز چې موږ سره موجود وي، دا کوم سټک چې موږ سره موجود وي دغه شیان نه وي بلکې هغه کې موږ سره واړه چیپونه وي چې زموږ ټوله ډیټا په هغه چیپونو کې سټور کیږي. د ده څو ګټې دي. لومړی ګټه دا د HDD او د SSD ترمنځ فرق. لومړنی فرق دا دی موږ سره چې HDD نسبت SSD ته کمزوری دی. یعنې د SSD کوم پرفارمنس چې دی، کوم کار چې دی، کوم پروسس چې دی هغه ډېر زیات تیز دی له HDD څخه. بل خبره دا ده چې کوم SSD هارډ ډیسکونه موږ سره دي هغه د کمپیوټر په چارج کې ډېر ښه رول لري. یعنې د برق استعمال ډېر کم دی نسبت HDD ته. که چېرته تاسې بازار ته لاړ شئ او د 256 HDD او د 256 SSD پوښتنه وکړئ نو د دوی ترمنځ به 2 چنده فرق موجود وي. تقریبا که 2 چنده نه وي نو همدغومره ساحو کې شاوخوا کې به موجود وي. مثال که تا ته HDD په 256 GB په 2000 افغانۍ مثال د خبرې درکول کیږي نو په څنګ کې به SSD تاسو ته په 3.5 یا هم 4,000 افغانۍ درکول کیږي. همدغه وجه ده چې خلک HDD ډیر استعمالوي او SSD کم استعمالوي. اوس که چېرته ستاسې ډیټا دومره نه وي چې تاسې کولی شئ په کم سپیس باندې خپل کار وچلوئ نو تاسو لپاره غوره مشوره دا ده چې تاسې خپل کمپیوټر کې SSD هارډ ډرایو انسټال کړئ تر څو ستاسې د کمپیوټر پرفارمنس، ستاسې د کمپیوټر پروسس تیز وي او ستاسې د کمپیوټر برق هم بچت واوسي. خو که چېرته تاسې وایئ چې یاره زموږ کومه ډیټا چې د هغه ډېر په دغه کې ډېر زیات دی او د دې لپاره غټ ځای ته ضرورت دی نو بیا تاسې مجبور یې چې HDD هارډ ډیسک واخلئ که چېرته تاسې اقتصادي وضع کمزوری وي. ځکه SSD موږ سره ما تاسو ته مخکې وي چې ډېر زیات قیمته پرېوځي. خو بعضې لیپټاپونه موږ سره داسې هم دي چې موږ سره 2 رقمه او یا هم 2 هارډ ډیسکه سپورټ کوي په یو وخت کې. هلته بیا تاسو لپاره پلس پوینټ دا ده چې تاسو کولی شئ 2 هارډ ډیسکه واخلئ. یو به تاسو سره HDD وي که هغه تاسو 1 TB اخلئ یعنې 0 GB او یا هم 2 TB اخلئ او بل موږ سره بیا تاسو SSD اخیستلی شئ چې یو 128 GB اخیستلی شئ. یوازې به په هغه کې تاسو خپل وینډوز اچوئ یعنې OS یا اپریټنګ سیسټم اچوئ تر
څو ستاسو د کمپیوټر پرفارمنس تیز وي. نور چې کومه ډیټا تاسو سټور کوئ هغه بیا تاسو کولی شئ HDD هارډ ډیسک کې سټور کړئ. نو دا په لنډه کې بیا تاسو ته وایم چې زموږ کومه ډیټا د دایم لپاره یا د ډیر وخت لپاره سټور کیږي هغه په هارډ ډیسک کې سټور کیږي. ډیټا موږ ته ټول هارډ ډیسک ساتي او چې کله موږ پروسس لپاره راخلو ډیټا موږ له هارډ ډیسک څخه راخلو او هارډ ډیسک موږ سره په دوه ډوله دی چې یو موږ سره HDD ده بل موږ سره SSD ده. HDD نسبت SSD ته ارزانه ده ځکه چې SSD موږ سره پرفارمنس کې مخه ده نور کارونو کې مخه ده خو HDD تر هغه بیا لږ ذره کمزوره ده. نو که ستاسو وس رسي کوشش کوئ خپل کمپیوټرونو ته SSD هارډ ډیسک واخلئ تر څو ستاسو کمپیوټر تیز وي ستاسو د کمپیوټر پرفارمنس تیز وي او ستاسو کارونه په ښه شکل سره سرته ورسیږي. که بیا هم څه پوښتنه وي څه غوښتنه وي تاسو کولی شئ ماله کمنټ پرېږدئ پوښتنه وکړئ. زه به کوشش کوم ستاسو جوابونه همالته کمنټ کې ولیکم. که بیا هم ستاسو سر پرې نه خلاصېده کوشش کوو هغه موضوع وڅېړو پر هغه باندې بېله ویډیو تیاره کړو تر څو ستاسو ذهن پرې خلاص شي. تر بیا چې زه راځم تاسې په خدای سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.